حباسین صاحب چې مینه نه کوي انسان اړو کېدلی نشي واه چې مینه نه کوي انسان اړو کېدلی نشي ښکلی به ډېر وي خو جانان اړو کېدلی نشي او چې ترېنه پرخه او باران اړو کېدلی نشي چې ترېنه پرخه او باران اړو کېدلی نشي په سر به پاس وي خو اسمان اړو کېدلی نشي او ظالمان ویني جابران ویني او غلی ناست وي ظالمان ویني جابران ویني او غلی ناست وي دا به بل څوک وي زما ځان اړو کېدلی نشي او د سخاوت او د غیرت دواړو په ښه رشته ده د سخاوت او د غیرت دواړو په ښه رشته ده چې دسترخوان نه لري خان اړو کېدلی نشي چې دسترخوان نه لري خان اړو کېدلی نشي ډېر ښایسته ډېر ښایسته او دا خو د خپلې محرومۍ نه انسانان بچ کوي دا خو د خپلې محرومۍ نه انسانان بچ کوي درد چې ونه زغمي درمان اړو کېدلی نشي او د ټوپکمار خبرې تل وي د ټوپک په ژبه د ټوپکمار خبرې تل وي د ټوپک په ژبه هلته د امن څه امکان اړو کېدلی نشي او چې ترېنه چار چاپېره خلک وي په اور کې ولاړ چې ترېنه چار چاپېره خلک وي په اور کې ولاړ په نوم به وي خو مسلمان اړو کېدلی نشي او ستا د خصلت خامۍ د حسن په پرده پټې دي ستا د خصلت خامۍ د حسن په پرده پټې دي ستا په رنګ بل څوک بې ایمان اړو کېدلی نشي او چې خپل قدرونه اتلان او تاریخ نه پیژني چې خپل قدرونه اتلان او تاریخ نه پیژني زما د خاورې ترجمان اړو کېدلی او شاعران واړه د سخي ارسلا خان زامن وي شاعران واړه د سخي ارسلا خان زامن وي نو عباسین خو د خپل ځان اړو کېدلی تصرف د غزل دی ارشاد وی اوښکې چې مې ښکل کړلې جانان په نرمو شونډو اوښکې مې چې ښکل کړلې جانان په نرمو شونډو واخیستم په بیه خو ډېر ګران په نرمو شونډو او شعر دی چې هیر مې شول د هجر ټول دردونه په یو آن کې هیر مې شول د هجر ټول دردونه په یو آن کې یو ځل چې وویل قربان په نرمو شونډو او حسن کې نشه ده د شرابو بې سنګاره حسن کې نشه ده د شرابو بې سنګاره نن یې زنګېدلو لا پیزوان په نرمو شونډو او ختم غرور و نن خبرې یې پستې وي ختم غرور و نن خبرې یې پستې وي خلقه دوړول یې مې یار ګلان په نرمو شونډو او نن د خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایېږم نن د خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایېږم یار مې راته وویل شي کامران په نرمو شونډو او مقطع دی چې شمسه تا قیمت د غریبۍ ډېر زیات اوچت کړو شمسه تا قیمت د غریبۍ ډېر زیات اوچت کړو وپسخېدل تا ته نوابان په نرمو شونډو پوره نه دی خو شعر ته مخکې دي ویلیتونه د باران نه ته د مخکې نه معلوم دي چې راشي نو زمونږ د دیوالونو خاورې یوسي ډک زړه راپسې راوړي د لمبې غوندې شهابه چې ما جس ته وګوري پر زړه کې واورې یوسي او د ډاکټر صاحب او شمس صاحب هغه مرکه چې وه په دا مې په دې باندې پټ شو نو خدایه راویښې کړې د ښکلو سترګې خدایه راویښې کړې د ښکلو سترګې چې ځان تسریع کړي په ژړلو سترګې خدایه راویښې کړې د ښکلو سترګې چې ځان تسریع کړي په ژړلو سترګې او د مشرۍ کور مې رغیږي خلکه د مشرۍ کور مې رغیږي خلکه خدایه ړندې کړې د مغلو سترګې او نظر پکې نشته خو ما جړوي نظر پکې نشته خو ما جړوي د زنګنانو او سنګلو سترګې نظر پکې نشته خو ما جړوي د زنګنانو او سنګلو سترګې ما وی چې سترګې به ما خوږوي ما وی چې سترګې به په ما خوږوي جانان خوږې کړې په کجلو سترګې ما وی چې سترګې به په ما خوږوي جانان خوږې کړي په کجلو سترګې او اواز یې اورمه
او سترګې یې خوم اواز یې اورم او سترګې یې ډاکټر صاحب دی د شمس صاحب دی کوم اواز چې خورېږي او د هر لحاظ اواز یې اورم او سترګې یې خوم وایم چې ښکل کړم د بلبلو سترګې وی څوک پوهېږي نه په قرآن نه په ګرند نه په گیتا پوهېږي نه په قرآن نه په ګرند نه په گیتا پوهېږي دوی په تصویر د واشنگټن او یا جناب پوهېږي دوی په تصویر د واشنگټن یا د جناب پوهېږي او که ویښته لوی کړي کلین شی وکړي سترګې هم تورې کړي دی چرې پوه نه شو بس ټول عمر دا پوهېږي بس ټول عمر دا پوهېږي که ویښته لوی کړي کلین شی وکړي سترګې هم تورې کړي دی چرې پوه نه شو بس ټول عمر دا پوهېږي او نه په پښتو او نه په ساینس نه په بل څه پوه شو نه په پښتو او نه په ساینس نه په بل څه پوه شو ټول د ریاضي پروفیسران دي په تنخواه پوهېږي ډېر دا ډېر ښکلی شعر دی ټول د ریاضي پروفیسران دي په تنخواه پوهېږي او ما نه تپوس کوي علم چې کوم نظام غوره دی ما نه تپوس کوي علم چې کوم نظام غوره دی وایم لقمانان دي خو بس یو په مارشل الله پوهېږي او چې خپل غرض یې نو ټول وی لالا نه پوهېږي چې خپل غرض یې نو ټول وی لالا نه پوهېږي چې تاوان راشي نو بیا هر یو وی لالا پوهېږي او ما ویل چې پاسې نه کې ټکې طبیعت نه ورځي ما ویل چې پاسې نه کې ټکې طبیعت نه ورځي سیب ویل سپین مخې صفاوایي په کیمیا پوهېږي سیب ویل سپین مخې صفاوایي په کیمیا پوهېږي او د حیا خلک دی خپل ځان له بل وطن وګوري د حیا خلک د خپل ځان له بل وطن وګوري زه پکې اوسم نور هېڅ نه وایم بس الله پوهېږي او هغوی هېڅ چرې هم د سرو وینو سودا نه کوي هغوی هېڅ چرې هم د سرو وینو سودا نه کوي چې لږ شان هم څوک یوسفزیه په حیا پوهېږي چې لږ شان هم څوک یوسفزیه په حیا پوهېږي ډېره مننه